الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دیجه پر خبر رسیدلې و د غزوه بني المصطلقه نورسته د عمره القضاء مخ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم جبهات ولېګل د دشمنانو د والد لپاره چې بده کې ولنې جبهه د عبدالرحمن ابن عوف بني کلب له ولېګل چې د بر مهدی دشمنانو ورسره زمانہ کې حدیث کې راځي رسول الله مخ کې نو پړګي ورته وټړو او دی ورته ویل چې اول اوله دعوت ورکا کچرته اومن لوفه بها کوي نه منو نبی وسره اعلان د جنگ وکا او کله کې ایمان راوړل نو به د مشر نه د لور د نکاح طلب وکا د رسول الله مقصد بده کې دا و چې دا به زوم شو به زوم دفاع عرب کوي زمره ملګرو دعوت ډېر مخبوړان دي لړ شي. عبدالرحمن ابن عوف شکل بني کلب لورغه درې ورځې دعوت ورکې خو نتیجه دا شو چې غوی ایمان راوړو اسبخ فنامه امیرو به خپل لور تمازه د عبدالرحمن لور کړه او پای کې ډېر فائدې بیان شوې چې بډګې د سنت طریقه لیکن مرتبه د التزام کې بني کې وسړې بډګې سره موضوع کې نه دومره اجر دی او کوی نه کې دومره اجر دی. دغه څومره روایت اکثره کمزوري دي. سر مصنف ابن ابي شيبه مصنف عبد الرزاق او اقتضاء الصراط المستقيم کې عمر بن الخطاب نه نقل لري چې د عربو غونې جامه جوړه کړي. عمدۃ القاری کې د عبد الله بن عمر په قول باندې ورته سنت ویل شوی او دا معلومه شو چې دین د اسلام کې دعوت او جهاد د دوړ لازم ملزوم او دا خبره مونږ معلومه شو چې انسان د اسلام باره کې خپل نظر بد نه معرفي کوي چې د اسلام مقصد لړۍ دا ختموله. اول اسلام دشمن له پنر باندې دعوت ورکړي چې چیرته ومنه لفبها کوي نه مننه به گزار دی او دا اسلام خو بعیده. دویمه سری ولې کړ د علي بن ابي طالب په قیادت تقریبا 200 مجاهدین ورکړ ورته چې بني اسد ابن بکر لورشه چې دا رسول الله رضی مورم د جواب دوز موږ د دشمنانو سره اتحاد کړي د خیبر د کجور مبارک چې فوج بدر کو خو بده شر چې یو کال به کجور زمنګي. علي بن ابي طالب چې کله ورغه دغه جاسوسي ونی او ټول حالات ته معلوم کې چې بالکل موږ د کومګونه کړی دي. اخرت نتیجه دا شو چې دشمن وتښتې دو زر غړي او 500 خانه دی راوسه. دریم تشکیل د ابوبکر رضی الله عنه ورکه وادي قرال اخره ویلار شه او دلته خلک د رسول الله د دشمنی اراده لري او په هغه باندې عملیات سلمہ ابن عقوع عمر سره ام قرفه نامه یو زنانه او تقریبا 10 ځوانان تیار کړو وی توري تیرې کې او په زهر باندې برابرې کې محمد رسول الله به وای چې ختم شي. سلمہ ابن عقوع فرمایي چې سر وخت موږ په عملیات وکړ دشمنان وته کې د یو ټول ګروپ مارا وسو د ابوبکر خواله د ام قرفه غلوري مال راکړه رسول الله زمانه طلب کې ما غل ورته سیم کړی په مقابل کې ډیر اسیران د مکه اخلاص شو. څلورم د عبد الله بن رواحه سریه چې لارشه او سهل ابن رازمه د ابو رابع فنامه باندې نماینده مقرر کړی شوی دی. اول دعوت ورکړه چې دا وظیفه بس خپلې او به مدینه له دعوت کې شریش امغه کار وکړي ایمان راوړو د مدینه اراده چوکړه قرقره علاقه شکل ورشیدونو درش کسر او غو در صحابه و جګړه چې جوړه شو په خپل مابین کې ایسه د درش وړي وشل. رسول الله صلی الله علیه وسلم الله نبی د الله شکر ادا کړي چې زما ملګری شهیدان نشو روغ راغل. بنزم د عقل او عرانه قبرین شپک کسان را مدینه له خېټه و پړشي دي د وبره خېټه باندې بیماری رااله. رسول الله ویل چې انت وجه کې څو خان دي دغه د پي او د قشنت شمیته چې د اوس کې څنګه الله بوله صحت نصیب کړي. کله چې دوی جوړ شو د رسول الله خادمان موجل او د قشنت او خان نزان سره روان کړو خو رسول الله بس کسان تشکیل کړو وی نیول شل کسان و د شپک کسان چې کله راوسه انس بن مالک فرمای په دې سترګو باندې ورته میخونه ټکوال په دې جبا طلب دوی ورکه خو وکي ور نه کړی او به رسول الله خوب ولیدو چې عمرې لاړم صفه مروه مطاف کې ګرځم د بیت الله چې بنم زما سره دی او د انبیو خوب شه د وحي ځکه دا په خوب باندې د سماتیګم نه سوار لسیم سو یا سوار لسو مجاهدین ځان سره واخصه یا پنځل سو دي کې ټول مؤمنان و سیاره مدرسه و خاصه معلمه یو منافق به کې ورسره ان شاء الله دا منافقت به خارج را روان شو د مکه مشرکان خبر شو هغه د خالد بن ولید په قیادت کې کراغ العمی ملقیلا 200 جنگیان راوسه چې رسول الله باندې عملیات وکړي. د الله نبی مسبحین منځو کې نو هغه ارمانو کې چې کاش موږ په حمله کړې وې وزره ما ذکر مجبور کې الله سورته خوف نازل کې اته شپاړه سلي طریقې دی غېدي مجاهد کړي یو رکعت منظم کوي زمونږ الله ډېر محترم دی
رسول الله چې کله په بل طرف باندې لاړو نو خالد ابن ولید مکی ولا نه وجه سړی په بر درغه حدیبیه اخر چې کله لاړ رسول الله خو درېدا سملسا ملګرو ډیر وژنو کړ چې خپل عادت خلاف وکي وینا دا اقشا بند کړه چې چا د ابراهیم بل بند کړه هغه بنیاد د عذاب د په بل نیت باندې چې جګړه ونیش به رسول الله ویلې وکړه د داخله زما سره چې د بیت الله د شاعر التعظیم بګی کیږي چې معاهدیو کې زب ټول وسره ومانه د الله نبی شاعر ډیر احترام ساتو میناره به شکل راغی نو به ایست حرم راتلو دی بیت الله به کاته سر نبی خو روانه وي جړل به د رسول الله معجزم خار شو ملګری ویلی وکمې نو غشه په کوي کې واچو دغه نړۍ اوبر وخت کړي ټول ضرورت پورش دا غو ځړه خبره وا نبی خبره دا و چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام کله روان شو سره د سوار لسو مجاهدینو منافقان خلاونه واته هغه ویل چې محمد نن وجل کیږي او دا اسی بزن خلکو باندې وجني نزو جانب مقابل دغه واستوال لاله زیتوا علاقه ودلته وي کمینونه ونیول کمی چې ځوانان و او ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم نن به دې ډګر معلومو دا څنګه اراده عمرې لري ډیر کسان غویم راوښي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری و یې صلی الله علیه او ځوانان یې طبعا دای شي جذبات زیاتی سوچنه کې به دې خبره باندې چې جګړه کول دا خیر څومره لري او شر اول وښي او څه مقصد د پاره کوو که مقصد وښي نه هغه کې به هم اجر دی او دې ویلې موږ د ژوندۍ او محمد صلی الله علیه وسلم د کعبه لرزي او دلته به دا عمره کوي دا خو زموږ د تاریخ نه خلاف کار دی سبب ټول خلک موږ دا پیغور راکړي چې لکه دومره وشت طاقت تاسو لرو نن هغه سړی راغی مهاجر او مجاهدین پیدا کړو حرم کې دلته کې عمره وکړه الله فرمایي ودا د جاهلیت غیرت په حق باندې غیرت دی باندې موږ الله خوشالي کې دا اولیاء الله نه خدا ولی الله تفسیر مخکې شوی او چې الله باندې ایمان لري او الله نه یریږي او دا قشانه شکل انسان دل وګوري صلی الله علیه چې دا شکل د برابر کړي د الله لپاره ورانه او د الله لپاره جوړه او 40 غنټې د خپل ژبه د الله په ذکر آباد ساتل هغه کارونه کول چې سړی په الله نږدې کېږي د خیر کار لوړاندې کېدل او د فتنو نه بچ کېدل د الله په دین باندې د غوسه کېدل لکه څنګه چې پړان غوسه کېږي چې کله بے عزتی کېږي عمل پټ کوي نو د الله لپاره غیرت کې اجر دی لیکن دوی د جاهلیت غیرت راواخصو مکه خپل خار غنلو رسول الله لپاره د ظریف اندازه برخه نه غنلو وی ویل چې دا خو موږ زیره د څنګه راځي نبی کریم علیه الصلاه والسلام اول وخت کې دا خبره نرمه کړې بعضی ملګرو جذبات کار کړل عمر صاحب دی چې موږ سره 1400 مجاهدین د څنګه د موږ باندې کوي په ورزو ابو بکر لوی ویلي ورسره ان شاء الله راشي بعضی خبرو کې لیکن د الله او د الله رسول نظر ډیر مخ کې یغو په دې چې بده کې خیر د چې وصله وشي او د مکه مشرکان سوچ کې پرې واته کدی خو ګوري چې وکاني ځان سره روان کړی دي دا سړی اراده د عمرې لري او کتور له ګوري د اراده د جنگ لري اوس حیران څوک جنگ وکوي نه کو پیغه به دا وشو د مواقع بدیل ابن ورقه ابن الاحنف الخزاعي چې دا رسول الله بخاری اشنایان و د تهامه علاقه د الله د نبی ډېر کوم کړو در دي قریش زیتوا علاقه باندې نشرات ریدو خو حتی چې حدیبیه علاقه لراغه د رسول الله سره ملاقات وش نبی کریم علیه الصلاه والسلام ویل شي رسول الله ترکتو کعب بن لؤي وما د قریش قومونه پرې خودل په دې زیتوا علاقه کې دومره زیات فوج راوستري چې په دې کې خپل خټول راوتی دي چې متحدین راوستري او اراده د دې لري چې اساس سره جګړه وکي او یا تا د بیت الله نه منه کې ته به د ګمان کې لکه د حدیبیه په علاقه کې چې څومره اوبدي یا څومره ساس دومره فوج د اوبو د اساس کې په یو طرف باندې کا او د دشمن د فوجین په بل طرف باندې کا او دا غلي دي اراده دې لري چې اساس سره جنگ کې یا تا منه کوي نور د خوخه مقصد د بدل ابن ورقه ابن الاحنف دا مثلا وجه رسول الله کې روب راشي او نته متاثر شي حقیقت د حال ورته بیان کی پورا راپور ورته پیش کی رسول الله ورته ویل بدل الله چې یا بدل مون خو راغلی په دینه باندې شو عمره وکړو او د خلکو لدی شي وایي چې موږ سره جنگونه کې ځکه جنگونه کې داخله سخت لري شي ویلي دوی په قلار باندې کینی خپل دشمنان دي مال لا خوشي کې غزه چرته مغلوب شوم خدای دې خلکو ارمان دي مخکم دوی ویلی و او کچیر رب العالمین مال فتح را کړه نو به دوی خو حکمن دي کبه اسلام کې داخلي کې سید او کنه داخلي کې تر دې وخت پورې خو بدیل په امر باندې ژوند تیر کړي او درې مې ورته دوی ویلي وې بدیل دې مکه مشرکان له خبر ورکا هغه په دې طریقه باندې
زبد رب العالمین دا امر پورا کوم توحید که داخله شرط اراده د جنگ زمنګ لري بالکل موږ جنگ له تیاری دی پوری وسه جنگي کوم شي زما د 60 ایوازش سمانا ایواز دا معنی چې د ځب کې اوجل شم زګره جګړې نه ورسته کېږم نه او د زما چې د څوار لسیم سو مجاهدین راوشي دا ټول شهیدان شم ګره زور باندې جنگيږم د الله نبی ډېر غیرتی شړیو یوه ورته دمکی ورکړو د دوی ورته پیغامونه ورولېګل چې موږ د عمرې اراده لرو تاسو ګره په قلار شو کې اراده جنگ لري نو بس به موږ راغلی موږ دفاع کوو ذکر رسول الله ډېر انتهایی اوچت غیرتی انسانو بدل ابن ورقه ورغه د مکه مشکان له عرب ډیرو خیر خلکو د ټکه خبره نه کوله چې لکه پلاني دا ویلو پلاني دا کله چې دا غوښ سره کینې سره ټغر باندې نو ناشنا خبره بدل ابن ورقه وکړه ویل کړه د کوم شړی چې د محمد نبیږي دغه په خلاف باندې تاسو د قواوی راوستي وړي رځته داغه باره کې تاسو له خبره کوم نو خو تاسو چې زمره خبره لغوګ دی او کنه یګ دی دغه دوه قسمه خلک وو یو نو جوانانو زنانه غویل چې چپشا د محمد باره کې هیڅ خبره مون سره مکوا موږ د محمد سره مذاکرات او ټغر کې نسل تیار نه یو بلکې موږ د محمد سره خبره کوو په توره باندې لکه اوس وخت کې خلک د شي وایي چې موږ د غوی سره پښپېلې باندې او بکلیشن کو باندې خبره کوو موږ دوی سره د مذاکره او جلګې مرګې به د وجرو کې نه کوو دیرو کې چې د شي کوي کو د شي کوو دا خبره شکل وکړه بس دم غلش د سپینګرو ویلې وکړه محمد څخه پیغام دراوړي موږ له پیش کا عليه السلام ویغه درې خبرې کړې دي اول دا چې موږ اراده د عمرې لرو عمرې لم پرې دی دویمه موږ جګړې اراده لرو تاسو مغلي کینې کچېر د موږ دشمن والو خطر کوم نو والو مات خو بشو او دریم کې اراده جنگ لري ګورخه مخه موږ جګړې تیاری چې دا خبره د سپینګرو واوره د نو د مسلمانانو غونډې واره جذباتو کې رااله ګوره چپ شاتم داغه ملګری تلکه چې په موږ باندې ير او ډار راولې موږ د دومره فوجینو قواوی راوښي د سره نن معلومه زغ خپل کار کوا تیرېګا درې محمد سره موږ خبرې مبرې نه کوو بدل ابن ورقه ابن الاحنف الخزاعي غلش چې نه کوي مې کوینو د مکه مشکان دا کوم چې سپینګری واغوي ویلې لکه د دې شړې خبره کوم واورې ده تاسو یو بل قاصد او استاد ورولېږي چې د محمد د حالات معلوم کې چې د اراده جنگ لري کو د عمرې مکرز ابن حفص په نامه یو شړیو دا راغی دورته ویلو چې لکه زګور تاسو لګرانې ما او زستا سره خیر خوای ما او دای ما او زبلار شم حالات به معلوم کو ویلار شه مکرز ابن حفص کله راغی رسول الله چې ورید د لرنه ملګرو له هغه رجل غادر وړ ډیر دو کمر سړی خطرناک خراب دلیل په دې باندې چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام کله د خلکو بدین بیان کړی چې کله بدی شي وی د یو حدیث کې راځي یو سړی د رسول الله صلی الله علیه نبی کریم علیه السلام عائشه له ویل بئس العشیره دا په ټول خاندان کې ډیر خراب سړی دی خو چې کله نږدې ورته خو راغی غاړه ته واخصره او بخولي کې تندې ورته پراخ ونیو نو عائشه ډیر وکړه خزه ورته ویل چې یا رسول الله ته ویل چې دا ډیر خطرناک اوران سړی دی بیرته غاړه واخصو کړه اخلاص ورته ویل دا ولی وې د شر او د فحش نه میزان وساده دا ډیر خراب سړی دی کله سره دا معاملې ونه شي دا ډیر شری دی رسول الله په دې کې موږ له تربيت راکې چې باجی وخت انسان شری وي دغه بزان ساتي ټکر بو سره نه وای یا کې دې شری سره ماته شون کړي نه نو خلکو به زبد اخلاق معرفي کول یا دا بر اخلاق لري وجه موږ ځان ساتو او که اخلاق پیدا کول پکاره دی ویل شي مدارات دا موالات نه دي یو کافر صف ولا راغی لیکن بنه د دوستانی باندې نه اسنه ولاړه خبره و رسول الله تعلیم بخبل کینو تندې ورته ورانه نه مگر شکل حربي هغه جدا خبره ده د حربي کافر سره به د شي کیفیت کول پکاره نه دي او کیسه اخلاق مخکې موږ ویل وسله بدی کې چې تواضع پکې وي دویم حیا پکې وي دریم رښتینواله او څلورم د سختي بځای کې سختي او د نرمي بځای کې نرمي او پنځم رحمت په انسان کې موجودي شپږم صبر ووم د اسلام د مشرانو اکرام اتم د قران او سنت تعلیمات خپلول او نه هم د بدګمانۍ نه ځان ساتل لسم به زینو کې ځان نه بندول ایو لسم د حسد نه ځان ساتل او د لسم د جبه کنټرول دا د رسول الله کې اساس اخلاق د بد اخلاقی علامات معلوم دي مشه غصې تندورانی زر غصه کیږي رد کوي په مبالغه کوي په رد کوي تنابز بالالقاب کوي خلکو پورې سخريه کوي غیبتونه چغولياني نو مکرز ابن حفصه شکل راغی ورته ویل څنګه رااله وې څه خبره تاسو لري وی ویل چې موږ اراده د عمرې لرو رسول الله ورته ویل کو د عمرې مثلا موږ د جنگ اراده نه لرو دغه نو څه دوی جنگ کې موږ هم کو لاړو دا خبره ورته وکړه چې رسول الله اراده د عمرې لري وی ویل چې لکه زمانه قلار شو کبه اراده د جنگ لري موږ تیار یو عرب دې خبر لم د شي التفاتونه کی وجه دا چې په مکه کې انتشارو الکه توري راوړي دی او د څوار لسم شو مجاهدین راغلي دی او دا څنګه اراده د عمرې لري او دا جنگ لري وسه نه کړه داخل کو جنگونه کی مرکز زموږ داخل شو جنگ بجوړ شي او کني پریدو دا سره صبرېګ نه جنگ کوي
بل یو کس ولګو حلیس ابن علقمه چې دا خارجيانو په جنرالانو کې ولوي جنرال یو د صدم لاله ډیر روان کې ورته ویلو چې دا تاسو ګور ډیر خیر خوای موضوع دی محمد حالات معلوم کوم ورشه دا چې کله روان شو رسول الله چې کله ولیدو ملګرو لوي ویل کدا هغه سړی دی اې دې بدنو ډیر اکرام او تعظیم او اعزاز کوي معنا دا حجاج به کله حج ته ځان سره بيدا وخان وغيره به ول مقصد به دې کې د بیت الله اکرام او رب العالمین بندگی وځکه دا یو مستقل عبادت او خوشون کې و داخله په گاډو ماډو کیږي د قوخان مخان خلکو پری خودلې تاسو د څه وکای چې کله دا سړی زمون خپل راځي د خپل وخان ودروي او تلبیه شروع کوي لبیک اللهم لبیک چې دله په دماغ کې موږ دا خبره وردننه کو چې ګوره موږ راغلي په نه دومره باندې او د جګړې نه یو وچ ډیره کړه کله چې حلیس ابن علقمه نږدې شو صحابه د خپل وخان ودرول او لبیک اللهم لبیک د سوال سمسو مجاهدینو تلبیه شروع کړه چې کله شروع کړو د شي دا ولې دورانه جوش نو ویل سبحان الله تاسو په دینه نه راغلي چې اراده جنگ وکړي قسم په الله تاسو عمرې راغلي د مکه مشکان ډېر قمه کړی چې تاسو په مقابل کې جنگيږي لاړو دا په دې حدیث کې دوه خبرې شوې یو خبره دا معلومه شو چې کله ته یو عمل د الله د رضا لپاره کوي او په دې کې وسوک راغی مقصد اغلن ځان کارول و د پاره دې چې د الله د عبادت اکرام او اعزاز د پزړه کې ورپریوځي دا بریاکاری نه لکه ابن کثیر په دریم جل پر روایت د ابن ابي ليلى باندې دا خبره کړې ده بلکې ریا اگر چې اول نسړی عبادت ګډوډ کوي چې کله اخر ورسیږي بل څوک راشي بالکل د خپل عبادت صحیح کی دا بریا نه او دریا نسړی بچي په 14 کارونه باندې اول سړی په الله باندې ایمان لري او دویم په قیامت باندې به ایمان لري دریم د الله عظمت عقیده بلري څلورم د خلکو د مت حزم نه باندې متاثر کیږي او پنځم هغه اسباب استعمالي چې عمل په قبليږي پنځل لستیغه او شپږم د عمل نه بروس جاړي هم بد الله سره مين لري اتم د قران او سنت مطالعه وکي نهم د حرام نه بزان ساتي لسم د دنیا نه بیرغبتي ایو لسم مجاهده وکي دولسم د الله نه بدعاګان غواړي در لسم عمل په پټ کوي سوال لسم په ارش کې بنیاد کوي اې دې خبره مشه دا بریا نه دي دې نه بعض خلکو غلط استدلال کړي توجه وی ګوره کله چې هغه سړی راغی رسول الله ملګرو لوي چې ودرېږي او خان ودروي لبیک اللهم لبیک وی دې معلومه شو چې د دشمن په مقابل کې مظاهره کوله لکه اوس موجوده وخت کې بعض خلک مظاهره کوي لکه بازار لراوځي لار بنده کې جدا وشو دا استدلال د خلکو بالکل د حدیث رسول الله نه غلط دی د حلیس ابن علقمه وجداد چې دلته کې دغه بدنی او تلبیه د الله بندګی را او دا کوم خلک مظاهری و غیره کې د زموږ د الله بندګی نه ده یو څو علماء ذکر کړی دي یو وجدا کبدی کې چرته خیر رسول الله بدا کار په خپل کړی وي دویم کبدی کې خیر رسول الله موږ له ترغیب را کړی وي چې لکه تاسو مظاهری دی بازار کې کوي وځي او دریم دا د غیر مسلمان سره مشابهت دی څلورم د رسول الله په وخت کې دا خبره نه و او پنځم دا خوارج د اسلامي حکومتونو په خلاف باندې کول دي غوښ سره مشابهت دي او شپږم په دې کې دغه قیاس په دې باندې پکان دي ځکه دا بندګي نه واغه بندګي نه ده او هم په دې وخت کې د مسلمانانو هغه ټول زور او جوش هغه په دې ځای کې مصرفي کې چې هغه زیره مصرف نه دي د مصرف ځای هغه د دشمن سره ډګر دي سنگر دي او د دلته په بازار کې جوړی کی اتم د اسلام روح د نه دي او نه هم په دې کې د خلکو د وخت او د مسلمانانو د مال زیاده کافر په یو ځای کې دلته پر دې قانون لور وراشي او خپل وخت به برباد کی لسم ناشنا خبره ده رسول الله فرمایي د قیامت په علاماتو کې وا علامه ده چې خلک بازارون لروزي او مردباد زنده‌باد پلانې زنده‌باد او پلانې مردباد دا چیږي بوي دا بردوی جهاد نو کوم خلک چې دین استدلال کې جوړه راوځي او بازار کې مظاهره کوي او جلوس کوي او دا د رسول الله سنت نه خلاف عمل لري بلکې د دې په مقابل کې چې انسان دا کار کوي بلکې دشمن په مقابل کې هغه به څنګه لړ شي هغه دې ونیس دا شی په اسلام کې نه اسلام دینه بیزاری خودلې ده چې کوم سره مسلمانې پکار ده چې دې شي نه ډډو کوي دغه برخوانه دي ذکر کار د بل چا دی چې کله ودا ورغه ورته وی ویلې دا حلیس ابن علقمه چې لکه دا سړی خو ګوره په دینه نه درغلی چې جګړه وکړي دا خو د عمرې په نیت راغلی لري یو دم د مکه مشرکانو په سرګر ابره کړی اوس کو یا جاهل چپشا تو اوس غواړي چې محمد موږ ویری هغه خارجي جنرال هغه ورته ویل چې ساتي ما چې څومره قواوی راوښي د په دینه نه دروښي چې محمد دې جنابان کم عليه السلام من خو ویل چې هغه په جنگ راځي نو د جنگ د تایید لپاره موږ راغلو هغه اراده د عمرې لري تاسو دې جنا بندوي قسم په الله چې څومره فوج ما راوځي دا په تاسو په مقابل کې جنگوم الله رب عزت په خپل کې سر لاندې لاندې استو د مکه مشرکانو شکل دا خبره وره وروي غړي سشول وی ویل اوه حلیس ابن علقمه زمونږ دا مقصد لري چې محمد دې بن شي واغری عمرې لنه راځي هغه دراشه خو شرطونه مرتونه ور باندې موږ لګو خبره نرمه کړه دوی پنځم یو بل کسولې غلو څلورم عمرو ابن مسعود چې د بني ثقيف د قبيلې نو وړي مشر انسانو قران کریم کې رب العالمین فرمایي د مکه مشرکانو حالات ذکر کړي چې د قران پر رسول الله نازلېږي ولی په یو دغه دوه لوی شخصیتونو نازلې ده چې دوه قریو کې یو په کې عروه ابن مسعود دی
ان مطلب دا دومره جرګمان او مخاوري شړیو دلې ویلي چې تلار شوې د محمد حالات معلوم کوي بالکل صحیح ده زبلار شم خدا خبرم یاد ساتي زه ګوره جرګمار مې مداغه حالات په تعالی معلوم کما خو کزما خبرم بیرت کا ګوره بیر سره زده نه منم وجدا و چې د بدل ابن ورقه ابن الاحنف خبرم رد کړه د مکرس ابن حفص خبرم رد کړه د حلیس ابن علقمه خبرم رد کړه زما خبره سره به اخر څه کوي ویني رد کو وینا را روان شو سړی کله چې را روان شو د په خبرو کې دوه مقصد و یو دا چې رسول الله حالات معلومه شي آیات دا نرم دي کدر غصه پنه تراغله د جګړې دویم د رسول الله مجاهدین کاته پوجین چې دا لنګو بنګو سس پس خلک دي کنه دا یقیني د فدایي ولا خلک قربانین دي کدا یقیني قربانین شو ګره په طرف رام نشو د شنه چې موږ جنگ جوړ کو او دا هغه قرباني ولا خلک چې موږ هم ځم په خراب کو دوم هم باندې راځي جاسوسي کوله معنا د کافر د پاره وکله چې رسول الله صلی الله علیه و ابن مسعود د بني ثقيفنا نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره خیمه جدا شو نو په دې وخت کې ابوبکر صاحب سره جدا شو مغیره ابن شعبہ رضی الله عنه هغه په خپل اصحاب نظام د برابر کړي او سنبال کړي چې صرف د دوستر کې کاری دي نور ټول ځان پټ کړي نبی کریم علیه السلام چې کوم ځای کې کینې شو د سر له دا ودرېدو اې دینه دا خبره معلومه شو چې کله یو امیر وي دا خبره خو کې مجاهدین مصالح ودرېږي دا به تکبر نه وي چې ګوره پلانې سره څومره متکبر دي ګار د خصوصي ځان له ودرولې پیغمبر علیه الصلاه والسلام مذاکرات کوي او په دې مقام کې د په خوا باندې مغیره ابن شعبہ مصالح ودرېدو خز غرواره مقصد دا و کدا سره چې غلط حرکت کوي چې په گزار وکم ځان برابر کی نو شکل او سرکینه شنو ورته ویلي یا محمد دا خبره ورته وکړه وی ګوره ته خو راغله په دینت باندې چې جګړه وکي جګړه چې دلته کوي په عربو کې تاسو ته شړې دلې چې هغه عربي دي او خپل عربي په خلکو باندې والدي تر پردي بچی راځم کړي دی یو ملک او د بل ملک او د بل لګوسم دشمن دا وای چې دی یو ځن راټول کړي او چې د بل ځن راټول کړي او خپل ځور باندې ګډوډي تو ځ خپل خاندان په خلکو باندې وای دی یو ځن د خلک راوسو د بل ځن د راوسو د بل نو د بل نه او دویمه خبره ورته شو وکړه وی رسول محمد علیه السلام ته ګوره په چا باندې وخت نه کس موږ د قوا سره وخت د درس بدر کوم چې آشنایانو ملګری بده وتکتی په میدان به واځي موږ پاتې شو ایسه بزان باندې ګډوډ دا دوه خبره ورته وکړي ابو بکر چې په دې کې نه سناغه څه غوسه شوړدوي چې اوم سوس بزر الله سخت کنسل وکړه پښتو کې دې تعبیر څنګه شم کولې خود شورته ویلې وې د الله ته درې خاص اندام دا کوم اوچته او جدا وکړه چې د وتا غچې د سټه به شرف چې تر اغله دا خبره زموږ بارګه کوي انه نفر من عنده اي موږ د خلکو چې موږ بدر رسول الله په میدان د جنگ وتښتو دلیل په دې باندې چې ابو بکر ډیر نرم انسان خو غوسه شو ارزه کې کنسل کول د منافقانو علامه را خو چې د کافر شیخه د اسلام او د قران او سنت او مسلمانانو مجاهدینو بیزتی کوي دلته تا کنسل وکړو د اوچت انسان په مخ کې دی وکړو په عزتمن ځای کې دی وکړه ته منافق نه یې بلکې تا کې به د ابو بکر سنت راځي کنسل په دې کې وردا چې شو کافر الله ابو بکر صاحب رسول الله ورته چې اس بر صبر کوي ابو بکر ځکه د رسول الله مقصد دا و چې خبره نرم شي اور ابن مسعود چې کله ابو بکر رضی الله عنه نو رسول الله لوي چې من هاذا دا صاحب څوک دی ودا ابو بکر بن ابي قحافه خا ودا ابو بکر دی او وی قسم په الله د ما سره احسان کړی دی او ابو بکر ډېر محسن سره و که هغه احسان ما دلا ور پورا اول مې دې برخه ور پورا کړی وی حق دله ما اوس جواب کوو په دې کې دا سم مال کنزل کې زما خوري سره مزل مال کنزل وکي دام دو عربي مسعود عربي یو کسي پاتو چې ځان غلې کې زر انتقام نه خصو ویلې سم من عادت الكلام سوره الانتقام نو په دې وخت کې اروي ابن مسعود چې ځان غلې کې د رسول الله دی ګیرل شي ګوته وراولې اېده په دې کې دوه خبرې مقصد وو یو دا چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام غوسه معلومه کې چې دا اوس غوسه کیږي کنه دویمه خبره دا چې ګیرل ګوته وراولې چې رسول الله ما خو لرم ایل چې زما خبره لغوګونیش نو په دې وخت کې مغیره رضی الله عنه سره تور و د موټي راوسو یې چې عروه بن مسعود الله سره باندې شیوالو ورته چې اترک لری کله چې خبيث را غندل سره دی پاکي ګری سره ته وای او کدا ورته الله سره قسم په الله چې الله سره نه کټ کړ عروه بن مسعود چې دا خبره واوریدا نو مغیره بن شعبہ د شو وکړه رسول الله علیه وسلم منه هاذا دا پګرا څوک دی و فتبسم رسول الله مسکه شو ورته دا ستا وراره دی وراره خو اسلام د شي دی چې کله اسلام راوړو نو به بدی کې پلارتوب او زویتوب او تر ورارتوب دا به ارڅ جدا کیږي چې کله په اسلام کې نه خا ودا موراره دی او مغیره بن شعبہ دی او ورته وی چې غدر اے دو کمارا اے غدارا پرونه پوری وسستاره شرمګار پاکوالي بارکه لګیو ما ته څنګه مال دا خبره کې چې الله سره لړکې کې الله سره کټ کوم ستا شرمګار پرونه پوری پاکه کړه هغه ورته ویلې چې هغه غدر ما کړی د جاهلیت په وخت کې مې کړی لري زه الحمدلله مسلمان یم زه رسول الله باندې غیرت کوم کوتي ورنه وړي دی پاکي ګیرلا
یو واقعي اشاره وکړه مخکې سیرت درس کې ویل شوی واغه ده مغیره بن شعبه د جاهلیت په وخت کې او دیرلس بني مالکونه کسانو سلاړو د مقوقس بادشاہ خواله هغه بادشاہ د ټول له تحفه ورکړه څنګه د نور چپلوسی ورته وکړه مغیره بن شعبه ونه کړه نو د تحفه ورکړه خو د سنیمګړي ورکړه کمزوري نو مغیره رضی الله عنه پر غوسه شو چې ګوره تاسو له اعلی شنه درکړه مال رانه کړه مال کمزوري راغله زه تاسو سره ګورم چې کله دیونه لاندې ود شو توریا په سره واخ صدا دیرلس وړه کسان ایصال کړه دغه غټول تحفه محفره واخ ځان سره واچول لړ مدینه منوره له رسول الله صلی الله علیه وسلم ال تراغه رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله زه خو اراده اسلام لرم او دا مال مې راوړو پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته وی چې اسلام قبول لخوا لیکن دا مال نه قبولون ځکه دا خدای قدر مال نه دا تول راخه دین دا خبره معلومه شو چې کله سړی د حربي کافر سره یا د قشن د زمي سره وشيږي غدر او دوکه سره نه کوي یو په میدان د جنگ کې هغه جدا خبره ده مګر کچیرته ته وګورئ چې داغه مال قبض کم د غیر پر خطر طریقه الله رسول خدای چې هغه جهاد په سبیل الله دی دا چې ته کوي اشپزي او کوي ترجمانی او بیل دیوشي بیټریا پټه کاو د بل شي بیټریا پټه کاو د خلکو باندې خرڅوا در اسلام کار نه دی اسلام موږ له دا خبره کوي د دشمن نه مال اخلاق لیکن بجهاد په غلام لبانه بدا کار نه کوي پیغمبر اسلام ورته مال نه اخلم دغه مقصد دا و چې د مال بیرته غوله واپس کوم هغه چې ور واپس کی کله چې هغه دلس قومونو باندې مالک خلک رااله دوروي ابن مسعود سره جنگ شروع کیږي چې ستاره رسمن کسان وجلي جنگ چې جوړ شو ډیر خلک په دې کې مړ شو چې خلکو د دوروي ابن مسعود لوري چې لکه دی وخت دیت ورکا سره دا جګړې مګړې دي تاسو کړې دي دیتونه شروع کړې یو دیت ورکې د بل ورکې د بل نو اقا خبره ورته دوروي ابن مسعود وکړه چې ستا پرونه پر شرمګه ما پاک کړه دیتونه د اخلاصون او تن مال دا خبره کوي هغه ول هغه جاهلیت وخت او وځه وخت نه دی شپږم په کدا وشو چې دی وخت کې د مانځه وخت راغی رسول الله ملګرو وبره او لوټای وغیرہ کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې کله ودس کولو ټول صحابه کرام پر راجم شو پیغمبر علیه السلام چې خلک وباچو چې کله تو کوي ملګری اسمه کله نه پری دی هغه خپل خپل ځانونه پوری مکی او چې کله یو ملګری لوبونه نشي هغه قبل پوری لاس مګی رامګي او به د خپل ځان په شراکاږي دا کارونه ولي وکړه علماء دا لیکلي د درې وجنه یو دا چې د عروه ابن مسعود دا خبره خوده چې من هغه خلک یو چې د محمد صلی الله علیه وسلم د خلی او د بدن او موږ مکه نه پریدو سره خیال چې آیت رسول الله ویني او موږ مکه پریدو په میدان د جنگ کې موږ تیک تک رسول الله پریدو دی ورته اشاره وکړه دویم په دې کې اشاره او تبرک لا د رسول الله په دې اثر باندې تبرک نه او تبرک د رسول الله په اثر باندې جایز دی خو زمو ته تبرکات نه چې د پلاني شیخ صاحب دی او د پلاني پیر صاحب دی او دغه د صبر او پزان راکاګه پیغمبر علیه الصلاه والسلام پاک شخصیتو هغه ډیر انتهایی اوچت انسانو دغه تبرک ثابت دی مو ته ټول د ګنا نه ډکه کیدې چې په داس کې زمونږ د ګنا چې واقع ځم باندې راکاږي ځان په زوره ګنده کی مخکیا ګندوي ګندنه و چې ځم په دې ګندګي باندې ککړ کې نظمو ته وب پاتې یره بدن نه هغه به په یو بل باندې رانه کله شنه په دې کې تبرک ثابتېږي تبرک شو هغه واسطه محمد رسول الله صحابه کې چې عمل نه کړی چې ابو بکر وب پاتې د عمر او عثمان او د علي او یو بل باندې راکړي نو متبلب کې شیو دریمه وجه دا و پیغمبر علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې تاسو دا کار ولې کوئ وې دا الله او الله رسول محبت د وجینه صحابه سره ډیره مینه و وې موږ د الله مینه ځان لره جلبه او سامینه رسول الله ورته ویل چې الله او الله رسول مینه ځان لره جلبه وې درې کار نور کوي یو د وادي پابندي کوي بل په امانت کې لحاظ پابندي کوي او بل دروغ موای دینه دا خبره معلومه شو چې سړی وغواړي چې رب العالمین مینه ځان لره تا کې غیر پاره څو کارونه دي د ټولو نه اولنې کارداري چې انسان به قران ولي قران دویم د الله مینه سړی په منځ راځي دریم په ذکر باندې څلورم په قیام الليل باندې پنځم د الله رضا د مخلوق پر رضا باندې مقدم کول شپږم د خپل سره د الله د نمونه سره مختکول ووم د خپل سره د الله په وړاندې دی او خېدي غونې تړل اتم د الله د دوستانو سره کې نسل نهم رب العالمین له وخت ورکول لسم د محمد رسول الله تابعداري ایو لسم د الله لپاره خلکو سره جوړه دولسم قران کریم د جړکونی आवाज باندې ویل د لسم د ټول نعمتونو نسبت رب العالمین لکول څوارلسم هغه کارونه کول چې دغه مخکې يحبو دي او پنځلسم د وادي پابندي شپږلسم د امانت پابندي ووم د دروغ نه ځان ساتل او ولسم او اتلسم د رسول الله د ملګرو سره محبت او مینا دا تلس کار چې کله سړیو کې نو دي سړی له الله مینا راګرشي نو کله چې دا مسله وشوه نو په خدا وشوه سړی راغی اور ابن مسعود د مکه مشکان له غوږ کې دی قسم په الله چې وزلاړې ما کسرا له ایران لا وفدونو کې د بادشاہانو سره ما ملاقات شوه دی قیصر لاړه روم لا حبش لاړه نجاشی لا خدا کما اکرام او اعزاز چې محمد صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې دا په بل چا کې نشته چې کله پیغمبر علیه الصلاه والسلام خپل د بدن او بغور زولې دوی اسمه کې نه پرې کوي چې کله به ودس کو د څه به تیز پر اتل لګ جنگ چور باندې کوي او کله به رسول الله خبره کوله نو دوی به خاموش غلي پاتې کېدل
او پیغمبر به چورته خبره امر وکړي ټول په د سجمي باندې هغه پسیتل او بل ناشنا دا چې رسول الله به مخه مخ قتلنا اې د سی پوښ سره ډغره ول د ګران کار دی دا مشکل اې دینه دا خبره معلومه شو چې رسول الله به خبره کول دی به خاموش پاتې کېدل معنا ده چې د الله او د الله د رسول د خبره په مقابل کې د بل هیڅ خبره باید موږ وړاندې نکو ک پیر صاحب دی ک شیخ صاحب دی ک مولا صاحب دی ک مجتهد صاحب دی ک قبل صاحب دی دا ټول خبره او د دنیا دا ټول خبره د محمد رسول الله خبرونه قربان ځکه خو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ویلي وېزما خبره په قران او سنت باندې وته لکه برابر او په بها کې نه په دقه دیوالي ولي او چې صحیح حدیث تاسو ثابت شو داس مذهب دی شاه ولی الله سے فرمایي چې په مسله باندې قران او سنت موجود وي او موږ د مولا سے خبر راوغه قیامت کې بل الله سو عذر وبانه پیش لیکن که یو سړی بهم یو خبره دی مولا راخلو د رسول الله خبر ورته ماتي را ماتي د دې انسان په ټول اعمال الله برباد کړي سید قطب فی القرآن کې لیکلي دی روایت پته شي کې چې د دې سړي عمل برباديږي چې کله د الله او د الله رسول د خبره په مقابل کې بل چا خبر راوالي دویم چې کله سړی د رسول الله سنت پر استهزاء وکي دریم چې سړی مؤمنانو له ضرر ورکي څلورم چې سړی د ایمان په نعمت ناشکر شي او پنځم چې سړی سره دایره نه ان شاء الله باندې ایمان والی وانه او شپږم مسلمانانو له ضرر ووم د اسلام په اړه کې دایره وسره نه ان شاء الله وانه او اتم د قشم په اسلام په نعمت ناشکری نه هم د خلکو په وړاندې یو عمل جزان لشي بل او لسم د مؤمنانو په خلاف اسلحه او چتول یو لسم د يهودو سره سره دوستانه دولسم د هغه سره مشابهت او د لسم په ګناه باندې اصرار چې کله دا کارونه سوکینو په دی وخت کې دي انسان ټول اعمال به برباد شي د رسول الله خبره په مقابل کې بل هیڅ خبره باید وړاندې پیش نشي دا به ټول رسته شي قران او سنت ترازوره د ارچ اخلاق اعمال خبره په دې باندې تلل کله دې سره برابر یو په بها کې برابر نه موږ به پریدو او دعا وغواړو چې الله دې په مشاهد رحم وکړي وکله چې دا خبره ورته وکړه نو ورود مکه د مشکانو دې ځوانانو غړي سش و چې اوهو د شي پیدایانو د شي قهرمانان دا لري چې د رسول الله امر موافق لزم پور ورغورځي جنگ نو ګران دی اتمه په خدا وشوا چې بده کې کم ځوانان و جاهلان کمقلان غوي ویل کچې موږ مشران د دې سره مذاکرات کوي او جرګه کوي دا موږ جنگ کوو ځوان همیشه په جنگ باندې خبره تمامه جنگ کوو جنگ او اتیا کسان او اتیا په حساب باندې د شپې به و نیمه بجې وخت واته خپل مشران په ځمانه کوی نه کړه وی ویل چې رسول الله په کوم ځای کې ناشته په مکه ځمانه عمر تاوی کوم جنگ کوو چې جنگ مو کې یو خو به دوی وبښنو بل به سره رسول هم ختم شي لکه بعض خلک ما بین کې صلح نه غواړي وکله چې دا بیا کسان اورشه د رسول الله مجاهدین تیار ناسوا محمد بن مسلمه چې عمر بن الخطاب فرمایي و محمد بن مسلمه هغه سر ګروپ دی او هغه مجاهد دی زر کافرانو ورته په مجلس کې ځان له خوشی کده زر ولا وی وکله چې دا کسان راتلل نو په دې وخت کې محمد بن مسلمه سره د خپل ګروپ نه هغه ته ګرچا پر تاسو اتیا واړی ونی ولا مټي په واړه ولي د رسول الله مخ راو شوی دا والا نبی کریم علیه السلام په دې باندې قادر چې توري ورته وباسه دا سرونه باندې وي خلک هم خپه شو چې موږ خصوصا کوله دا په جنگ باندې تمام شو خو موږ محمد صلی الله علیه وسلم ډیر کیسه اخلاق والا انسان دی ایسه خوش کړه اتیا واړه وې تاسو موږ د وجود لپاره غلي خو زئی موږ سره د فوجین دي ګوره مصالح یو څوک سره تاسو خالص صلاح کړی جنگ نه میری ګنا هغه چې کله بیرته لاړ هغه خوشاله شو جانب مقابل وی ویل چې په امن باندې بدليږي رسول الله یو کسور ولېګلو نه هم په خدا وشوا امیہ ابن خراش په نامه او خپل وکي ورګه ورته ویل ورشه چې مکه مشکان سره خبرو کې چې عمرې لپاره دی ازو دا خو ډېر انتظار په موږ باندې راغی حتی حدیث کې راځي د کعب بن عجره پر روایت چې صحابه پر سرونو کې خزنده وشول هغه فرمایي و ما دې په خو و اسما په سر باندې حشرات را روان و رسول الله مالوي تکلیف نه درکې مړ کړم راکې وکاله کړه سر دی شپږ مسکینانو باندې په سوار کا یا درې روجمن سې یو ګډه لالکا سبب هم دغه مسله وشو چې د ټول امر وکړي چې سرونه وخره څخه اجازه وشو کعب بن عجره فرمایي وکړه په دې چې سبب موږ امر کیږي و ما به انتظار کړو سبب پر خو ما سر وخره ودا په دې دامه ورکړه و امیہ ابن خراش کړه رسول الله په باندې سور شو ورغه هم د اولی پوسری دشمنانو ونی و چرته رواني و تاسو مشرانو سره خبره کوم مذاکرات رسول الله علیه وسلم د محمد صلی الله علیه وسلم د اوخ دشمنانو راونی ایساغي وشلو د شکل وشلو امیہ ابن خراش ځان را ورسول رسول الله تعالی چې دل راغی و د شکار وکي لسمه په کداو شو پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ملګرو لوي ورشي یو کس ورولېږي چې درې خبرې وسره وکي یو د هغه مشران سره وګوري دویم د اسلام دعوت ورکي او دریم چې په مکه کې څومره ضعفا مجاهدین دي هغه له د تسلی ورکي چې ان شاء الله امن را روان دي عمر ابن الخطاب لوي ویل تل شاغوي زنه یا رسول الله وجداله چې دې خلکو سره ما ډېر سخت ژوند تر کړی د سنه چل دا ورلم د جنگ په بل خبره جوړیږي دا اې دې به دا مقصد نه چې عمر د پیغمبر دا خبره ولې رد کړه وجداله چې عمر او ابوبکر رضی الله عنه محمد رسول الله وزیران و د زمکه د دوه وزیران و او وزیر چې بادشاہ او امیر المؤمنین له یو نظر پیش کولې شي عمر سے بدل سره خبره ونه کړي چې خبره زنه مانم که امر ورته کړی عمر که ټوټه ټوټه کې دیم ځان رسو
بلکې ورته ویل چې زړه دې خلکو سره ډیر سخت ژوند کې تیر شوی چې څنګه نرم خبره به جنگ جوړیږي او نرم سړی ورولګل لکه عثمان ابن عفان اخلاق هم خدي نرم سړیم دی دام د بني امیون دی دا رسول الله زمم دی او د بني امیون دی عشره مبشرون کړي سد تبوک په غزا کې ناس او وکال او سل اسنه 22 لک درهم سره کې ور کړی و او مجاهدونو باندې خرچه وا د ابوبکر په واسطه ایمان راوړو شپکسي شورا کې ان شاء الله کله به تاریخ ذکر غوډیر او چت قیمتي شړې دی دا ور روان شو چې کله ورغه نو اولی پوسټر چې ورغه چرته روان وسه مشام سره زګورم ویزا نو د ابان ابن سعید ابن العاصر په اسمانه کې نو شو مکیله ور داخل شو چې کله مکیله ور داخل شو دلته کې دوه کار وشو یو دا چې د عثمان ابن عفان د پنسي نش په ساق پر راوچته وي مشرک انسان د پنسي کته ساتي چې کله په انسان کې ایمانی موحد او پوره توحید هغه به پنسي اوچته کی نو ورته ویل چې لکه دا پنسي څنګه اوچته کړي لکه موږ تاسو دا وایو چې لکه بخور کوي او بلګي څنګه پازه پوره د پنسي راځي کړي هغه ویلي ودا جامس مار صاحب دا ونحن نقتري به عليه الصلاه والسلام او موږ د خپل امام او خپل صاحب په اقتدا کوو حدیث کې رسول الله فرمایي ما اسفل من الكعبين من الازار ففي النار او كما قال چې کم سړی پنسي خطه ساتي دي ګټه کته رسول الله فرمایي چې دا سړی رب العالمین جهنم له ورځي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې سړی پنسي خطه وي ته جلجل في الارض سم بسمه کې روان دي دا کبیره ګناه نه پټول کبیره ګناهونه کی مولانا حبیب الله د نارنګي عالم دغه په رسالت لیکلی را امام قرطبی لیکلی چې د قانون یو کمیس یو پرتګي یو څادر لیکن الله په دې اسمه کې باندې نه سوالي وجدا وا چې دغه د پنسي خطه وي دا خطه وي ټیټي وي او رسول الله فرمایي چې کوم سړي پنسي خطه دي سړي باندې سلور عذابون الله راولي توجه اول دي سړي لا الله د رحمت په نظر باندې ګوري دویم دي سړي لا رب العالمین عذاب ورکړي دریم دي انسان سره خبرې نه کوي څلورم د ګناهونو به الله معاف نه کوي باج انسانانو چې موږ د کبر د وجه نه کته کو اصلي متکبر بچم دقه دي چې د کبر د وجه نه موږ نه کته کو چې کوم انسان پنسي کته کوي مجموع زوائد پنځم جلد یوسل 25 نمبر صفحه پایږي کې حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه پنسي کته وي د الله نه ورته ویل ترغیب او ترهیب کوم دی وی او موږ خو ونه شو او دسته ماته او دسته دوباره راو ګرځاو دا دومره سخته ګناه ده مطلب انسان بلنه مشکانو په سب کې راوچت پوي سړی به پنسي بیلان دی شي دا په ټولو ګناهونو کې کبیره ګناهونو کې لوی ګناه ګور ده غټه ګناه عظیمه اگر که رسول الله نور ذکر کړي شرک او حقوق الوالدین او بل د چورته ویل دعوت مرکه او مکه مسلمانانو لوي ان شاء الله امن روان دي په دې وخت کې دی ابو سفیان ورته ویل عمره وکا دې خبره اوس متوجه شي هغه ویل والله قسم بالله رسول الله په حدیبه کې نه شي دلته عمره کوم دا کار قطن نشي کېدلی عثمان ابن عفان ډیر انتهایی فقيه او چت صحابي دي څومره فقه الله ورکړي او انت رسول الله پر مابین کې بعضی ملګرو دا خبره نشر کړه چې عثمان ابن عفان خپل عمره کې پیغمبر هغه ورته ویل نه قطن دانه کوي اې دینه دا خبره معلومه شو چې یو کار رسول الله نه کړي په قران او حديث باندې ثابت نه هغه ګوره قطن دین نه دا ګوره بي دیني دا بدعت رسول الله فرمایي من احدث في امرنا هذا ما ليس منا فهو رد چا چې وکړ خیر او خیرات او ذکر وکړي قران او سنت په دلیل موجود نه دا مردود دي کله فرمایي تاسو کې دوه شي نه پرې خو د قران او سنت کله دې برابر تاسو عمل دا هدایت کې نه ګوره گمراهي ده رسول الله فرمایي چې کوم سړی بدعت کوي دغه یو عمل الله نه قبلي رسول الله فرمایي د کوثر دوبونه به سړی الله محروم کی رسول الله فرمایي چې انسان له الله توفیق توبې مورنه کی عائشہ رضی الله عنها فرمایي د دې سړي دا ګمان دی نعوذ بالله من ذلک چې رسول الله د اسلام سره خیانت او جفا کړی دا زیور پورا کوم سعید ابن مسیب نه یو نقل د قطنی کی چې د اختر پرز باندې وسړی ول چې مونږ کاو په عیدګاه کې د منځ اختر د منځ نه مخ نوافل نشته ناغه د مکه ولې پر منځ الله سزا راکړي وی په منځ الله سزا نه درکې بلکې په دې درکې چې کار دی وکړي د رسول الله سنت نه خلاف کم او کې پښتنه کیږي نو نتیجه دارو وتلا چې کم عمل قران کې نوي سنت کې نوي صحابو نه نقل نه او چا دا وکړي دا ګوره دین نه دا ګوره بدعت ته گمراهی ده د دې انسان په ټول عمل الله برباد کوي او اخون دروازه فرمایي چې د انسانانو په ورځ قیامت الله د جهنم سپیم جوړ کړي وې زه خدای عمره نه کوم نو په دې منځ کې د مکه مشرکانو عثمان صاحب ځان سره ایثار کې نو ال رسول الله اطلاع ورسېده چې دا شواسي غړي شو چې عثمان یو وجلو پیغمبر علیه السلام به خپل مجاهدینو سره بیعت وکړي د عثمان د انتقام لپاره روان چې شپه پر ان شاء الله کې چیرته ژوندیو نو به هغه بیعتونه باره خبره کو چې بیعت څو کیسمري او په سر شندنو باندې کوم بیعت وکړي د عثمان د انتقام لپاره الله رب العزت موږ تاسو له محمد رسول الله تعالی نصیب کړي